د ایران د اسلامي جمهوریت مشر آیت الله علي خامنه‌ای په 1913 لمریز کال کې د مشهد په ښار کې په یو مذهبي کورنۍ کې زیږېدلی و. نوموړي خپلې زده کړې د ایران په نجف او قم ښارونو کې بشپړې کړې او د ایران د پخواني رهبر روح الله خمیني له مخکښو شاګردانو و. علي خامنه‌ای د ایران له انقلاب څخه مخکې د خپلو سیاسي فعالیتونو له امله څو ځلې ونیول شو او جلا وطنۍ ته اړ شو او په 1950 لمریز کال کې د انقلاب له بریا وروسته نوموړي په چټکۍ سره واک جوړښت ته ننوته. نوموړي د انقلابي شورا غړی، عالي دفاع شورا کې د خمیني استازی، په تهران کې د جمعې د لمانځه امام او د یو څه وخت لپاره د دفاع وزارت سرپرست وزیر و. ښاغلي خمیني په 1960 لمریز کال کې د سختو سیاسي شرایطو او د ایران عراق جګړې په اوج کې ولسمشر شو او 2 دورې د ایران د ولسمشر په توګه دنده ترسره کړه. د خپل ولسمشۍ په لړ کې هغه د یوې بامي چاودنې مخه وګرځول شو چې د سخت ټپي کېدو له امله یې ښی لاس د تل لپاره فلج شو. په 1988 لمریز کال کې د خمیني له مړینې وروسته رهبري شورا نوموړی د ایران د دویم رهبر په توګه وټاکه. باید خون گریست بر جامعه اسلامی که حتی احتمال کسی مثل بنده در او مطرح بشه. د هغه له ټاکنې وروسته ایران په کورنۍ او بهرنۍ سیاست کې یو نوی پړاو ته ننوت. علي خامنه‌ای د سپاه پاسداران ځواک د سیاسي او امنیتي سیستم په اصلي ستنه بدل کړ چې دا سازمان د پوځي چارو سربېره په سیاست او اقتصاد کې هم شامل کړ. د خامنه‌ای د مشرۍ پر مهال ایران له څو کورنیو اعتراضونو سره مخ شو چې تل یې دا سپینه کورتا او د خپلو دښمنانو لخوا د مخکې له مخکې پلان شوی پلان په توګه ګڼل. په ایران کې د خلکو اعتراضونه تل د حکومت لخوا ځپل کېدل او لویدیځو هیوادونو په ځانګړې توګه امریکا د دې کار کولو دا طریقه د بشري حقوقو سرغړونه ګڼله. د خامنه‌ای د مشرۍ پر مهال ایران د متحده ایالاتونو او لویدیځو پر وړاندې د هیواد د دښمنانه چلن له امله له بندیزونو او اقتصادي فشارونو سره مخ شو. اونچه مهمه این است که یه عده آدم تحریک شده مزدور دشمن پشت سر بازاری ها بایستن و شعار ضد اسلام و ضد ایران و ضد جمهوری اسلامی بدن. این مهمه. آیت الله علي خامنه‌ای د ایران بهرنۍ پالیسۍ د هغه څه په چوکاټ کې چې د مقاومت محور بلل کېږي د امریکې سره د ایډیولوژیکي مخالفت او د اسرائیلو سره د دښمنۍ پر بنسټ جوړه کړه. ایران په لبنان کې د حزب الله، په فلسطین کې د حماس، په یمن کې د انصار الله او نورو سیمه ییزو متحدینو ملاتړ وکړ. د ایران اټومي پروګرام د ایران، امریکای او لویدیځو ترمنځ یو جنجالي موضوع و. با زورگویی نتیجه او از پیش معلوم باشه معامله نیست. تحمیل به ملت ایران زیر بار تحمیل نخواهد رفت. افتخار میکنه که صنعت هسته‌ای ایران رو بمباران کردیم و از بین بردیم. خب خیلی خوب، همین خیال باشه. خب اینم یه سوالیه که د سیاست سربېره آیت الله علي خامنه‌ای د شعر او ادب او عرفان د خلکو ملاتړ سره هم علاقه درلوده. ز بس نازک مزاجم ناز گردون بر نمیدارم، من اون شاخم که نکهت بار سنگینی است بر دوشم. د ایران د مشرتابه د لویدیځ سره د مقابلې پالیسۍ او په سولیز اټومي پروګرام ټینګار دغه هیواد د امریکای او اسرائیلو په وړاندې یو نوې جګړې ته اړ کړ. هغه جګړه چې د آیت الله علي خامنه‌ای ژوند یې واخیست او د ایران دویم لوړپوړی رهبر د امریکای او اسرائیلو په ګډو بریدونو کې هم ژوند له لاسه ورکړ.